نن زمنګ مرګرو سره دویم رو جماعت دي فواد صاحب پته نشته پته شارټ ډیر ښه زه دې دا کیمرا ته د کیمرا ټول فوکس یې ګډوډ چې څه چللې السلام علیکم او امید چې ټول باروغ جوړ یې او نن زمنګ مرګرو سره دویم رو جماعت دي او تاسو دا دی وینئ اوس موږ یو کرکټ میچ کوو نو څوک چې په چینل نه ویني یوټیوب باندې نو پلیز چینل هامها سبسکرایب کړئ ویډیو هامها لایک کړئ فیسبوک ویور هم پیج فالو کړئ ویډیو هامها زیات نه زیات شیئر کړئ لایک کړئ هم کړئ مهرباني جی اویسے بسم اللہ کہاں لگا لگا والا کیا ہاں کرکٹ ہم لگو لے دے او پکوٹا بال تلیو بال ہم واپس را واغشت جی ہاں ویسے بوایا مر دما دا سلاس کے لگا رکھی جی دا غیر فارڈی دی آ وہ کچھ کمے تے کم ہم کتے ہیر دے سلا پارا دا چکنے دا پارا چے بس کے اگر تیر ظلم تاسو کولی چینا وپخ کرے ہاں دادل بدلے چیم زفخوم ہاں ظالم وای او کنا فواد صاحب پته نشته پته نشته ډیسټرب سم د سچ چلے جن او ما تا کس سو ویو وینې وې دې چراغلی وې دې نه مو ته دې ورما نه خازا بس مو دې دې دا تور چې کوم یا اې دې سکه اې کا هاي کا وې ا زه را دلونګ کینو نمبو ہم بگوانے چوہے سے ډیر ښه شاٹ شاٹ ډیر ښه شاٹ یار قاضی صاحب دا کیمرا تا کیمرا ټول فوکس یې ګډوډ چې څه چللې
اغوستې ماشاء الله سنگر ہے ویسے